ژم مبارک دې مسلمانانو د رمضان مبارکو سلوه احسان دې له صبحان د رمضان مبارکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته درنو ناظرینو یو زل بیا تاسو په حضور کې حاضر یو د رمضان مبارک اهم شپې شروعی پټول کال کې د تورن بهترین شپ خوش قسمت انسان هغه دی چې هغه د شپې په عبادت کتیری کې الله تعالی پر راځي دی او د خپل د اخرت لپاره پدې کې تیارې ځان د لپاره وکي په دې شپه کې یو عظیم شپه ده او د س شپه چې مخکنو متون الله تعالی د نړۍ ورکړي صرف د امت باندې الله تعالی د احسان کړي دی هغه شپه چ هغه د زرمېشتو د عبادت نه هم الله تعالی ته به تر له الله تعالی ته خو خلا دا غي بندگی او دا غي عبادت د زرمېشتو د عبادت نه هم افصل دي چې غې ليله القدر وی لیکيږي ليله القدر په کوم شپو کې ده او دا غي علامات څه دي او په ليله القدر کې کوم اعمال کول پکار دي او په با کومه طریقه باندې کولیا شو چې دغه شپه رالانډیکو او په دې کې موږ عبادت وکو په همدې موضوع باندې راګیو محترم علما فضیلت شیخ مولانا حافظ فضیلت ربيص او غیر سره په استودیو کې میوانه دي دا غوی علمي او تحقیقي خبري هغه او تر شرک له او محترم شیخ سبهر کله راشی څنګه چې اخیرنی عشره ده او په دې کې رې د تلقدر د یعازیمه شپه د پټول کال کې او خاص کر په اخرنیو عشره کې د غشپده د دې شپې اهمیت او بعضې کوم علامات کوم په حدیث کې ذکر شوی هغه بیان کړ الحمدلله الحمدلله وحده والصلاه والسلام علی من لا نبی بعده اما بعد اصلن محترم قاری سې دا یو سعادت د زمنګ د پاره چې د سیو بهتري موسم په بارکه مونږ خبرې کوو ليله القدر یا د قدر شپه دا د الله په نسب باندې د ټولو عمر د انسان او د ټولو دنیا د شپو د ورزنه بهتري نشپا لك څنګه چې تاسو خبره وکړه چې الله جل جلاله په دې امت باندې دا یو خصوصي پیرزو کړی ده دا. چې داش په ورته نسب کړی ده هغه حدیث د نبی عليه الصلاه والسلام زمنګ د دې امت عمرونا دا کم دي د په خوانو امتونو په نسبت باندې لیکن الله جل جلاله دسي مواسم مونږ ترا کړيدي دی چې دسي وختونه راکړي دي چې په هغه کې په کم وخت کې ډیر لوی फायदा انسان حاصل ولشي کارته چې د دې سمو اقایو وختونو ته انسان ډیر زیات متوجي ووسي د قدر شپه د په کال کې یو اش پرازي هغه هم در رمضان پمیاش کې او در رمضان په اخیری عاشره کې رسول کریم صلی الله علیه و سلم د قدر د شپه په بارکه یو مشهور حدیث نه فرمایي من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چاچه ده قدر پشپا بانده او عبادت وکو ده ایمان او ده سواب إيمان پا نیت بانده ده ایمان پا وجه دي ده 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 ترا ده او پا ده إيمان ایمان ده چه الله جل جلاله هو په دیش په کې ډیر لوی خیرونه خود لري او د ثواب په نیت باندې سوچې دا ده چې الله جل جلاله ما ته په دې باندې ډیر لوی اجرونه راکړي الله بد دي انسان په خواني ګناهونه ټول معافي دا ګره ډیر لوی انعام ده ډیر لوی اجازه ده چې الله تعالی په خواني ګناهونه د یوې شپې عبادت باندې سړي تمام کوي او بیا د دې شپې د دې فضیلت د دین سره د دې فضیلت معلوم کی او د دې شپې په فضایل کې د ټولو نه مهمه خبره كنور فضایل رام نشي د یو فضیلت څومره ډیر غټ ده, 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 ده. چې الله جل جلاله په خپل کتاب کې مستقِل صورت د دې شپې په نامه باندې راولېکوه صورت القدر ان انزلناه فی ليله القدر الله فرمایي موږ د قران کریم په ليله القدر کې نازل کړی دي د شپې د قدر باندې نازل کړی د تاریخي روایت سره سم په یو وشتم در رمضان باندې نازل شوی دی نو په یو وشتم در رمضان باندې ليله القدر او په دغه کال چې نبی الله صلی الله علیه وسلم توحید راه او علما دا وایي چې دا د قدر شپه دا په دې کال کې په دې لسو او شپو کې دغه سي ګرځي یو کال یو وشتم وي نو یو کال درېشتم وي نو یو کال پنځهشتم وي نو یو کال ویشتم وي بے ادب صحابہ کرام را نقل دي چاغه فرمایي چې وېشتمش په د ليله القدر دا ابي بن كعب رضي الله عنه او وي قسم خوړ په دي باندې چې زپ په دي باندې قسم کوم چې ليله القدر دا وېشتمش پد هو دنه بهله صلوات والسلام عموما احاديث په دي باندې تحقیق چې په احادیث کې سړې وو کې جی د دې نتیجې ترسي چې دا هر کال بې لشک پروازي بدلیږي را باندې کله یوش پاین کله بلش پاین کله بلش پاین په دې کې موږ د الله تعالی حکمت ده چې الله تعالی ساتره او د دې یو عاجبا روایت چې حدیث پاک راضي چیر دوه کسانو د جګړې او دا غي د یو بل سره د اختلاف په وجه باندې دلاله القدر د تعيين دا د نبی عليه الصلاه والسلام نه الله يرحمه کنه غره اوته د پاره چې خلکو ته ایران وږي مشهور حدیث دي چې نبی له صلاه والسلام راوتله د دې د پاره چې ليله القدر پلان یې راځه لکه د الله تعالی په هر کار کې حکمت یو خدای خبرم دي د دې حدیث نه مونږ غوا غستلې شو چې د مسلمانانو په منځ کې اختلاف اختلاف او ځین د څومره نقصان شي بالکل د دې دوه کسانو اختلاف په ټوله مدې څومره غټ خیر نه محروم دا یو ده عبرت د زمنګ لپاره یو درس دی یو نصیحت دی پکاره د مسلمان د دی او جنبيه رسول الله صلي الله عليه وسلم فرمای چې د جنګ او د جګړې او د اختلاف نظام ساتل پکاره دی داغه مسلمان د لپاره د جنت په منځ کې زه د کور ضمانت ورکوم چې هغه جګړه پری دی د یو بل سره اختلاف او جنګل پری دی ولو کنه محققا اگر کده په حق باندې ليلة القدر ده ده قدر لفظ إمام سيوتي رحمه الله فرماي وديت ليلة القدر وليوي زكا ورتا قدر شباوي چه شبا باني دير زياد رحمتون ده الله پا دي دنیا او دير زياد رحمتونة رازي او دير رحمتون ده الله سر دير زيادة تعداد ملائك رازي حتى چې د گیټو نه وې د ملائکه تعداد په دې شپه باندې په دنیا کې زيتي تنظر الملائکه دنیا د ملائکه دراتلو په وجبان په دې باندې تنګش دقدر لفظ زکده استعمال شوی د دې هغه مقام او منزله لري د الله په نظامت سورۃ القدر کې الله فرمایي ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر انا نزلناه فی ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر

د zero مشته د عبادت او د طاعتنه د دیوش په عبادت د الله په نسبت باندې غوړل یعنی د zero مشته برابر نه بل دی بلکې د دین په غوړل مفسرین فرمای اجر قیامها وصيامها دا غید اجر د صيام او د قيام نه د دیوش په دا اجرونه د الله په نسبت باندې غوړل عائشہ صدیقه رضی الله عنها فرمای النبي عليه الصلاة والسلام saying, وإذا الله the one who is the one دا ليلة القدر دا أو ليلة القدر مات دا who is the ما who is the one عليه الصلاة والسلام مرتوفر اللهم اللهم إنك one تحب العفو فعف عني. دا دعا د الله وو نو وواړه اے الله ته حفقونکه ازاتي بخون کې ازاتي او استعاف او درګوزر ډیر خوخيږي نو تما تمعافوږي ما او بخي ما تما فرت نسي دا دعا دا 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 مسلمان د پاره پکار داده چی دته د اول خدا کوشش پکاري د مسلمان د پاره چی دا ليلة القدر زان تا معلومة كي جنن ليلة القدر دا داو پا تسمعلومي كي پا اغا علاماتو باندي جاغا پا سيء حادثو كرا غلي تي دا ليلة القدر پا را بازي علامات نبي عليه الصلاة والسلام بيان کري دي بالكل زاكم الله خير توقف تا وقفاخر ناظرينو وغلشان تا وقفاخر برتساس حضور ترازو

سلو احسان د لا صبح انا درم ځان مبارک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتو ناظرینو د ليله القدر متعلق خبری روان دي څنګه چې تاسو باور درل چا ليله القدر د 218 شنہ د دې عبادت د 218 عبادت نه هم الله تعالی ته ډېر خوښ دي د 218 داسې داسې وړو عمر نده تقریبا دري اتياكاله او شپږ مشته دا جوړيږي کابل پرز یو چا عمر دري اتياكاله همشي نو پدې کې د اني عمر خپله سړې په خوب کیزي بیا د دین علاوه څه د یو بل سره په غپ شپ کې او په خوراک او اسکاك کې اهل عیاله سره په وخت ورو کې چې دا ټول هرڅه ته وباسي نو د انسان بل پرز دري اتياكاله عمري دا هرڅ چې ته وباسنه د عمر تقریبا یا یو کال او یا دوه کال جوړیږي خو کله دې وېشمه عبادت توفيق الله تعالی چاله ورکی نو د دې انسان د درې اتیه کال او د شپږو مېشتو نه هم زیات اجر وراله ورکی څومره غټ خیر ده په دې شپږ کې څومره لوی برکت الله تعالی په دې غوښمه کې اچول دي خو هغه انسان چې الله تعالی غله توفيق ورکی چې دې نه फायदा واخلي د دې متعلق نور خبري هغه محترم الشيخ سبن اورو جزاكم الله خيرا محترم قاری صاحب بَبَارَكِ دې په روانه و ليلة القدر تحرك <applause> يعني والبكار بالکل یعنی دا ځانته معلومه ول ليلة القدر داو كندا. او کنه دا او حجر رحمه الله هغه ليله القدر د دې ثواب هغه مسلمان ته نصیب کیږي چې هغه ته پته ولګي چې نن ليله القدر ده بالکل کوشش پسیو کی کوشش پسیو کی د سنه چې وایي را ليله القدر وو نام خداو کنه وو نام خدا عبادت وکي وکي او بس نور تحرین کوي هغه علایم باندې سوچ نه کوي فکر نه کوي چې هغه باندې ليله القدر په جن دل کی او بلې امتیازيه عبادت وکړي لکه زیات عبادت وکړي په دې نه باندې چې هغه نن کې دې شریعت القدره حسن په دې شپه باندې نه عام مسلمانان قیام اللیل کوي تراویح کوي نور عبادتون نافلونه په د اخیری 10 کې اکثرا اعتکاب کوي نست خلق لیکن د عام هر یو مسلمان د پارمن حیثل د چې د مسلمان دی او محتاج دی عبادت په کار د د چې د تحریو کې سوجو کې فکر وکي په اړه علي مباند چې هغه په صحیح احادیثو کې بیان شویل دي د ليله تلقدر د فقره یو علامه چې لکه څنګه چې په آیات کې ورته اشاره شوې ده چې تنزل الملائکۃ والروح فیها دیر زیات ملائکه دا نازلېږي د اسمان نزمه کې او خیرونه راوړي د الله د طرفه رحمتونه نازلېږي او جبرئیل علیه الصراط والسلام چې په پر دې ټولو پرښتوه ملائکه کې د الله یو مقربہ ملائکتا هغه امر ازيدي دنيا تا جبريل عليه الصلاه والسلام د وحي راوونکي ملائک او الله فرمایي چې هي حتا مطلع الفجر دا شپه تر سرخه ته پورې چې کله سړ راوخي چې بس شپه ختم شي یعنی د نواره پرې وتلونه شپه شروږي تر د سباخه ته لو پورې دا ملائکه روانیز مکتوب او بیا په پا حدیث پاک کې دا راځي صحیح حدیث ده چې په دې ورځ باندې درنور رڼا کمای کله چې شپتي رشوی دقدر دنور رڼا کمای او یو بل حدیث کې چې ابن خزایمه رحم الله په خپل صحیح کې دا روایت راوړی دی انها ليله طلقه دا دسی واش پاته چی نګرم داونه یخه کله کله موسم در رمضان په باخ جمی کیراش په یخنی کیراش خلیله القدر دتی علامداده چی په دیش په باندې به با یخنی ډیر نه نرمه هواونه کله کله پډی رښت سخت ګرمای کی روزا راش خدا دې شپه نه خپه د سخت ګرمۍ په موسم کې داته چې په دې کې به هوا نرمه نه به ګرمي ډېره او نه به یخني ډېره یو بل حدیث کې چې امام ابو داود رحم الله دې روایت کړی دی چې انها ليله تن بلجه د دې چې واش پدات چې بدیکي رړناي سره د دې نه چې دا خو په آخري عاشره کې راځي جی سپوږمې پدې شپه کې پورنه ني کم شوي لیکن هم دغه سي ورنا رړناي موجوده مو سم پکې برابرې رړناي پکې او د نبي عليه السلام په زمانه کې یونه خد دې د معمولی باران کې دو جنبه السلام فرمای چې ما سجده کوي خوله په منځ د خټو دوو بو کې لك لم دبلو باران شوه یو ځناسه خود مسلمان فراست د ډیر یو اهم نقطه ده په دې کې کل کل یو مسلمان چې د پاک سره خاوندې د پاک باطن خاوندې د الله سره تعلق سيتي مین او محبت سيتي د ته په سره کې ډېر د شیوع پیدا کیږي چې یاره ليله تل قدر شته وکنه دا د الله تعالی او سعادت ته چې انسان ده نسب کوي جی بالکل تاسو د علامات خبر او کده ليله تل قدر په عام مشرك دا خبره مشهوره ده چې په د عوامو په منځ کې چ په دې شپه باندې کاڼي بټی چې دا کوي د څه ټور کائنات د الله تعالی عبادت کړي خو څه شک نشته خو چې په دې شپه کې دا بټی دین او دا وني بالکل ناسکورې پرتیو دا هغه چا تخکاری چې څوک د الله تعالی نه یک باندې دې یو غلط فهمي غونده کې د خلکو په ذهن کې دا د دې خبرو کوم ثبوت نشته قاریسه په نبی عليه الصلاه والسلام په احادیثو کې بازي خلک دا خبر يم کوي يعني مختلف داميان او منص کې مختلف خبره ده په اړه کې مشهور شته دي خو دا کم اصل او اساس نشته بعض وي چې په دیش په باندې بس پینر غابي مثلا بعض نور دغه علائم د دې د پاره خي د علائم بس اي حادثو باندې ثابت نه دي اه احاديثو کې دا هم راغلي دي چې په دیش په باندې شيطانان په ستورو باندې وښتل کېږي په دې شپه باندې شیطانان په صورو په استورو باندې وشتري کې یو الله تعالی فرمای سلامن بالکل دا سلامتی حوالہش پر نو مفسرین د دې په تفسیر کې دا, دا خبره واضحه کوي چې دا څنګه د سلامتی یاش پله د شیطانانو د شر نه د سلامتی یاش پله دا الله تعالی ده رحمت ده نازلې دلو په با وجبان با دي چې مسلمانان اکثره په عبادت او طاعات باندې لګیږي او د الله تعالی طرفه مقربي ملایکه زما کې تراکو زیږي رحمتونه د الله نازلېږي په دنیا باندې نو یو د سلامتی هم حول الله دی انسانیت او د دنیا تورقې پر لیک پدېش پاکه عبادت پدېش پاکه طاعات کول پدېش پاکه د خیر او دنیایي کارونه کول دا د مسلمان د لپاره یو زرین چانس دا دا دی کاردا چې انسان عزمي کوشش وکړي چې په د اخیری عاشره کې دا ټول شپې په عبادت و و او اطاعت باندې وروني کوي او سوچ او فکر دیته و کی چې یاره ليله القدر به کمای د دې شپې ادراک وکړي او په هغه طریقه باندې تیر ک چې زمنګ دین اسلا او مشران تیر ک جزاکم الله خير مننه لري عزت محترم ناظرین او څنګه چې تاسو واره دل چ په پا دیش په کې خاص کر ډیر زیات توجه په عبادت باندې وکړ دا دو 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 دی یو دی دی که یو څلې د ماحمد د مانځنه د دنور د پرېوتون د سهارا پر د دیش په ټیم دی او که یو مونست په جما باندې وکي د دې دوم راجر شرک زر میشت چې تا دغه مونږ کړي د ورکه ته نه بلکې ته وکي د دې دوم راجر شرک ته چې زر میشت دغه نفل کړي یا یو صدقته ورکه یو روپي چاله صدقه ورکه د دې دمر اجر شول کله زرم میشتي چې تاسو د خیر کړی د دې وجنو علماء دهم بیانایي چې په دیش په باندې باید چې خاص کر د اخر نه چې کوم لس شپې دي هرش په باندې چې سړی هر قسم عمل وکي بیمار پرسي په دې کې وکي صدقه په دې کې وکي نوافل په دې کې وکي تلاوتونه په دې کې وکي چې څومره نیک اعمال دي په هر یو عمل کې باید چې د په دې کې حصہ واخلي ځکه چې چې د ليله تل قدر سره د دې د عمل برابر شي نو که کوم عمل د کړي د کوم راجر ورته میرا اشاره کړه د عمل چې د زر مېشته کړي خدا به هر څه د اطلابه توفيق باندې کوي او د انسان په با کوشش باندې چې په خپل کوشش وکړي او ملاده توتړي لکه څنګه چې نبی عليه السلام ورته ملاته لاله نو الا الله ترا انسان نبی دغه نیک او عمل کول توفيق ورکي او کوڅوک د دې د توجه نه کوي او بس وچار ابو بشینو اغشته توفيق الله تعالی د انسان نبی اخلي الله تعالی دی وکی چې مونږ په هغه خلکو کې حساب کی چې څوک د لریته القدر په ایمان او د سبب پنيب باندې پاره کې با ودریږي او دا غي عبادت کې الله تعالی د پمخه خلکو کې کوم حساب کې در روان پروګرام په لري الله تعالی باندې مسپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو چا مبارک دی مسلمانانو رمضان مبارک سلوي احسان دی الله سبحان د رمضان مبارک